السلام علیکم ملګرو. دا نوی ویډیو د زمونږه د وینټولین سیرپ باره کې. ټیک ده، وینټولین سیرپ د دې فارموله ده سلبوټامول. سلبوټامول دا یو بیټا 2 ایګونیسټ دی، مطلب بیټا 2 ریسپټر سره ملاویږي او خپل کار شو کوي. ټیک شو. دا یو برونکو ډایلیټر دی. برونکو ډایلیټر مطلب دا ایر ویز چې کوم سموث مسل دی هغه ریلیکس کوي، هغه په ریلیکسینګ کې هیلپ ورکوي، مدد ورکوي پکې په ساه اخیستو کې ډیر ښه دی. دا د دې اکشن چې کوم دی نو دا څومره وخت کې خپل اکشن کوي کار ظاهري، نو دا هغه د ټیم چې کوم دی 15 والا تقریبا 30 منټ پورې خپل کار ظاهري. او د دې ریلیف موږ ته څومره وخت پورې به ملاویږي؟ د دې ریلیف به موږ ته ملاویږي د 4 والا د شپږو غنټو پورې اپراکسیمیټلی دومره ټیم به دا موږ ته ریلیف راکوي. دا سره پار یوز کیږي، دا برونکو سپیسم کې یوز کیږي، مطلب ساه چا چې سینه خرابوي او ساه بنده کیږي، مطلب ساه کولاو نشي اخیستی، هغه کې دا یوز کیږي. او برونکو کنسټرکشن اکیوټ برونکو کنسټرکشن کې هم دا یوز کیږي. ټیک ده. او د دې څه خاص ایڈورس افیکټ نو چې چا هم دا سیرپ استعمالي څوک نو چا چې هم شوګري یا بلډ پریشر یا کیلشیم کمی نو هغه خلک دا سیرپ په احتیاط سره استعمالي او د ډاکټر نه دی خپل تپوس کوي. ټیک ده. دا ځکه چې ټیکیکارډیا کاز کوي، داسې هم هایپرګلایسیمیا هم کاز کوي، او بل دا چې هایپوکلیمیا هم دا کاز کولی شي. ټیک ده. ویډیو سره خامخا شیر کړئ، دعاګانو کې یاد ساتئ. والسلام، شکریہ.